بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول ملګري به ښه وي. دا موږ سره MS Word سیکنډ تیوري کلاس دی. دې ویډیو کې به MS Word انوایرمنټ زده کوو. زه راځم MS Word نوټس ته. دا هم پرونه ویلې. زه راځم د انوایرمنټ of MS Word 2010 ته. د انوایرمنټ of MS Word 2010 MS Word 2010 چې کله تاسو اوپن کړئ نو تاسو ته به په دې شکل په نظر باندې راځي. په دې کې چې کوم پارټس دي، کومې برخې دي، هغه موږ سره ون بای ون دې ځای کې موجود دي. MS Word is the consist of MS Word مشتمل دی په نمبر 1 ټایټل بار. دغه برخې ته ټایټل بار ویلی شي چې دلته د دې عنوان راځي. کوم نومونه چې تاسو سیف کړئ دلته هماغه نیم راځي. نمبر 2 کویک اکسس ټول بار یعنی QAT. دغه برخې ته کویک اکسس ټول بار ویلی شي چې موږ کولی شو زر تر زره دغه کمانډونو ته لاسرسی ولرو. یو فایل زر سیف کو، نیو راولو، اوپن وغیره کمانډونه زر تر زره وکړو. نمبر 3 کیپشن بټنز اور کنټرول بټنز. دغه دریو بټنونو ته کیپشن بټن یا کنټرول بټن ویلی شي چې په وار سره مینیمایز دغه ول بټن ته مینیمایز ویلی شي. میکزیمایز یا ریسټور ډاون دویمې بټن ته یعنی منځنۍ بټن ته میکزیمایز یا ریسټور ډاون بټن ویلی شي. دریم کلوز دغه بټن ته کلوز بټن ویلی شي. دا کوم کراس چې دی کله چې تاسو په دې بټن باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به MS Word کلوز شي. 4 ټیب هوم اینڈ پیج لیاوټ. کوم ټیبونه چې انتخاب شوي دي دغه ته هوم ټیب ویلی شي، دغه ته پیج لیاوټ ټیب ویلی شي. هوم، انسرټ، پیج لیاوټ، ریفرنس، میلینګ، ریویو اینډ ویو دغه موږ سره ټیبونه په دې کې موجود دي. بیا هر ټیب کې موږ سره ریبنس وي. دا نمبر H تاسو ته ښکاري دا موږ سره ریبن په دې کې موجود دي. هوم ریبن موږ سره دي. بیا په ریبنس کې موږ سره ګروپس او ډایلګ باکس لانچر موجود دي چې دغه ته ګروپ ویلی شي. کلیپ بورډ ګروپ دی، فنډ ګروپ دی، پیراګراف ګروپ دی وغیره وغیره ګروپونه موږ سره موجود دي. ډایلګ باکس لانچر دا هر ګروپ چې دی تاسو ته ښکاري دغسې یو بټن لري. کله چې تاسو په دې بټن باندې کلیک کوئ نو موږ ته ډایلګ باکس لانچر اوپن کیږي. بعضې ګروپونو کې دغه ډایلګ باکس لانچرې وي او بعضو کې نه وي. نمبر 5 رولر دغه ته خطکش ویلی شي. دا موږ سره رولر دی. نمبر 6 ورکینګ ایریا اور ډاکومنټ دغه ته ورکینګ ایریا یا ډاکومنټ ویلی شي. نمبر 7 سکرول بار دغه ته سکرول بار ویلی شي. ورټیکل سکرول بار دی چې کله تاسو پیج زوم کوئ نو هورینزنټل سکرول بار هم په نظر باندې راځي. نمبر 8 سټیټس بار دغه ته سټیټس بار ویلی شي چې دې ځای کې زما د پیج سټیټس شو کیږي چې تاسو سره څومره پیجونه موجود دي، څومره ورډز تاسو سره موجود دي، اوس کومه ژبه آن ده او همداشان نورې خبرې. نمبر 9 ویو بټنز دغه ته ویو بټنز ویلی شي. زه کولی شم چې د خپل پیج ویو چینج کړم. نمبر 10 زوم کنټرولر دغه برخې ته زوم کنټرولر ویلی شي چې زه کولی شم د دې د لارې نه خپل پیج زوم کړم، زوم ان یا زوم اوټ کړم. نمبر 11 کرسر، بلینکینګ اور انزرشن پوینټ دغه ته کرسر هم ویلی شي، بلینکینګ هم ورته ویلی شي، انزرشن پوینټ هم ورته ویلی شي. نوټس موږ باید زده کړو. صحیح شوه. We have the Backstage view as well in 2010 Office. That is, when we click on File tab, so a window opens. This open window is called Backstage view window. 2010 Office چې کله و هغې کې موږ سره Backstage view نه وه. Backstage view موږ سره په هغې کې نه وه. 2010 چې کله راغی دا د یو نیو ویو سره راغی. Backstage view په دې کې موجود دی چې هغه د فایل ټیب ویلی شي. زه راځم WinWord ورته لیکم نو ماته به WinWord 2010 اوپن شي. کله چې زه په فایل باندې کلیک کړم نو ماته دغه شان یو ویو په نظر راځي. دې ته وایي بیکسټیج ویو. صحیح شو. دې ته څه وایي بیکسټیج ویو. دا موږ سره سیکنډ پارټ اف تیوري کلاس اف MS Word 2010. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست.